مونږ چې اسلام آباد چې هغه راته پکې مندر آباد جوړوي اسلام آباد نوم به بله ورځ بیا کټي بیا به مندر آباد وي څه به وي مندر آباد به وي ستا غیرت چیلنج کوي ستا ایمان چیلنج کوي ستا اسلام چیلنج کوي او ته قلارې بیا هم د دغه حکومت تایید کې بیا هم د هغه مرسته کې او بیا هم د مندر فضایل بیانې هلته د بابري مسجد چې وشو چاته پته ده بابري مسجد په هندوستان کې دهلي کې د پاکستانانو د مسلمانانو یو غټ مرکز و هغه شهید کړو که شهید یې نه کړو بابري مسجد یې شهید کړو که نه هلته بابري مسجد شهید کوي او ای بې غیرته حکمرانانو ته له په اسلام آباد کې مندرونه جوړې دا ته مسلمان یې دا ته غیرتي او ته ځان ته لا خان صاحب او پښتون مې د خان نوم دې وشرمو دا خاني به دې ته وایي پښتنواله به دې ته وایي غیرت به دې ته وایي رسول الله مبارک فرمایي وایي زه ستاسو نه غیرتي یم او زما نه زیات غیرتي الله دې او پښتانه وایي بې غیرته مسلمان الله نه بخي بې غیرته الله نو زمونږ غیرت چېرته لاړې زمونږ د حکمرانانو غیرت هغه چېرته لاړې نو تاسو ته مې د هغوی د جشن دغه وی چې پاکستان کے چمچو تم رہو ذرا اوقات میں بنے گا مودی راج مندر اسلام آباد میں نو احسان اللہ فاروقی داغی جواب کرے بنظم کے خسرو کو حکومت ملی ہے پیاری بلاد میں خسرو کو حکومت ملی ہے پیاری بلاد میں نہیں بنے گا بندر مندر نہیں بنے گا مندر کا بندر اسلام آباد میں دابرہ ستاسو میں ہوئی نہیں بنے گا بندر کا مندر اسلام آباد میں نہیں بنے گا بندر کا مندر اسلام آباد میں جوڑ بنشیرانا اسلام آباد ہائی کورٹ کی درخواست ورکړې دایر کړې دی چې دا تاسو څه کوئ نو په هغې به فیصله مسلمانان الحمدلله ټول بیدار دي لږ بل طرف ته به لاړ شو مندر خو جوړوي هغې له د یو ارب د بجټ هغه منظوري کوي بل یې څه کار کړی اسلام آباد کې څه چلے کړی لږ چغه کوي څه چلے کړی مسجد یې شهید کړو الله اکبر دا افسوس مقام دی مندر جوړیږي سرکاري پیسې ولا منظوریږي او جماعت او دا جماعت د څو کال زوړ دی د 25 سال څومره د 25 سال زوړ جماعت دی د اهل حدیثو سره دی عبدالله صاحب د چا سره دی جماعت مسجد توحید په نوم باندې یو ځای کې لیکلي مسجد رهنما صلی الله علیه وسلم ما غمو کتو یو بوډ پاغه طرف لګېدلی جماعت شهید کوي او پسې نوم یې وایي تجاوزات دي سري د دې انوسي نشته د کوم جماعت انوسي شته او بل دا خو دغه پروسس دی چلیږي به انوسي نشته دی وهاب اخلي ته به جماعت شهید کې ما وختي ویډیو وکته قرآنونه په ملبه کې پټ پراته دي جانمازونه په ملبه کې پټ پراته دي پکې په ملبه کې پټ پراته دي دا المارۍ نه سکورې پرتې دي دا په ملبه کې پټ پراته دي دا اسلام دی دا د مدینی ریاست دی ځکه خو چودھری پرویز الہی وی چې دا پاکستان جوړ شوی د اسلام په نوم نو په پاکستان کې مندر جوړول دا د اسلام سره غداری ده او دا د اسلام آباد سره غداری ده مندر آباد جوړه او ورپسې خبره ډېره ښکلې کړې ده چودھری پرویز الہی ډېره ښکلې خبرې کړې وایي دا خو د مدینی د ریاست توهین دی ته چغې د مدینی د ریاست وې او جوړې پکې مندرونه مدینی ریاست به جوړوم زه ستاسو تعلق پیټیایي والا سره به وټه مولا ورکړی دی توبه به وباسو تایب کېږو به که دا توبه مو نه باسله یو به زه تاسو نه حلف او اقرار اخلم او تا دا پیسې ورکړي او دا وټ دې ورکړی دی او د هغه لپاره دې خرچه کړې او په هغه پیسو باندې نن وزیر اعظم دی او هغه مندر جوړوي ته اوسه برابر په ګناه کې شریک یې هغه پخپله نه دی وزیر اعظم شوی تا وټ ورکړی او ما وټ ورکړی په هغې دا وزیر اعظم دی او نن پې مندر جوړوي د مندر په جوړېدو په ګناه کې اوسه شانه به شانه ته شریکې ولاړې نو خلاره به څه وي توبه به یو حلفنامه ملاویږي چونکې زمونږ اختیار خو نشته اوس خو مجبور یو د هغې لپاره استادانو حلفنامه او براءتنامه لیکلې ده تاسو یې مو اورئ او دا تاسو م اقرار وکړئ دا براءت وکړئ چې زما پیسې کمې ځي زما پیسې کمې قومي خزانې ته ځي زما وټ کم تلی دی هغه دغه حکمران طبقې ته تلی دی په هغې وزیر اعظم راغلی وزیر راغلی اقتدار لاسته راغلی او زما کم پیسې ټکسونو په شکل کې ځي
نو زما چونکې اوس اختیار نشته دا اقرار به من کوو او دغه براعت به من کوو دغه حلف به کوو چې موږ ګوره په دغه پیسو په جوړولو په مندر راضي نه یو موږ نه چې کومې پیسې تلي قومي خزانې ته او هغې باندې مندر جوړېږي موږ پرې راضي نه یو موږ د براعت اعلان کوو موږ توبه وباسو موږ توبه طیب یو ورنه که داسې نه یو د براعت اعلان وکړي او ستا په پیسو مندر جوړ شي بل یو ډېره عجیبه خبره ده ډېره غور سره یې واورئ زما ډېره خوښه شوه آفاق نوم یو هلک دی د امریکې نه هغه دا سرچ کوي او تحقیق کوي ډېر زبردست دی هغه وایي قسم دی سبا به زمونږ دې ګریوان کې هندو لاسه چلی سبا به دې ګریوان کې هندو لاسه چلی چې زه ستا په ملک کې پاتې کېدو ما ته مسلمان وې تا ته ایمان میلاو تا ته اسلام میلاو ته جنت ته روانې څنګه به رانه جنت ته لاړ شي تا ماله د کلمې دعوت ولې نه راکوو تا ماله د اسلام او د ایمان دعوت ولې نه راکوو د ګریوان نه به دا مسلمان کلک نیسلی تا ماله مندر جوړ کړی دی تا ماله مندر جوړ کړی دی کوم طرف ته روانې شابه ته به هم راسه اوس جهنم ته ځي دا د هندوانو سره ظلم هم دی دا د هندوانو سره دینی ظلم دی مندر ولوران کا مندر مه جوړوه د کلمې دعوت ورکا جوماتونو ته ډېر کا مدارسو ته ډېر کا د دین شعبې ته ډېرې کا سبا به خفګاني که نه به دغه هندو به سبا ګیله کوي که نه به کوي دا به مې د ګریوان نه نیسي که نه به مې نیسي چې تا راله مندر جوړو بوتان دې راته پکې کېښوده چې شا به ورځه او دلته سجدې کوه د الله دپاره قطع نظر تاسو ته ما ابتدا کې صفایي بیان کړه چې سیاسي خبره به نه وي د مذهب خبره ده د دین خبره ده د جومات او د مندر مقابله ده نن د څه مقابله ده جومات او د مندر مقابله ده چا والا سره به ودرېږو جومات والا سره به ودرېږو که مندر والا سره به ودرېږو جومات والا سره به ودرېږو مندر والا سره نه ودرېږو او ستا په اسلام آباد کې مقابله ده هلته چې د بابري مسجد مقابله وه هلته موږ جومات سره ولاړو په هغې خفه وو بابري مسجد باندې چې هغه شهید کېدو خفه وو هلته هم جومات سره دلته هم جومات سره که اسلام آباد کې هلته او چېرته چې په مقدس ځمکه جومات سره به انشاءالله ولاړو دا زمونږ د عبادت ځای نه دي د مندر اوس هم مخالف یو بیا به مخالف یو په دې مخالفت کې به انشاءالله موږ له مرګ راځي نو پارټۍ نه په خپل ځای سیاسي لیډري هغه په خپل ځای خو ایمان دی که نه غیرت خو غیرت دی که نه پښتنواله خو پښتنواله ده که نه هغوی جشن کوي او غیرت کوي هغه هندو بې غیرته هغه د غوا میتیازو څکلو والا هغه خوشانو کې د لامبلو والا هغه کې غیرت شته و پښتونه مسلمانه تا کې غیرت نشته ته څنګه مسلمان یې تاسو ته مې د غیرت خبره وکړه چې الله د ټولو نه غیرتي دی او بیا رسول الله مبارک غیرتي نو چې الله دې غیرتي دی رسول دې غیرتي دی نو په تا ته ستندر غورځېدلی دی تم دا غیرت خپل که که نه ایماني غیرت واخله نو دا غیرت به کوي انشاءالله که څه قربانۍ ته ضرورت راځي که د 15 روپو که اسلام آباد ته احتجاج وکړو بل څه وکړو که سر هم پکې لاړې شهادت دی شهادت دی که نه انشاءالله دې قربانۍ ته به تیاري لږې خبرې به جذباتي شوي خو دا زما د زړه درد و آواز و په دې بنیاد باندې زه به نور څه وکړم ما دغه چغه وواله کېدی شي دا چغه په تاسو څه اثر وکړي او د آواز مخکې مو رسي او انشاءالله های کورټ کې دغه اپیل درج دی مسلمانان نن هم احتجاجونه دي چې مندر به نه جوړېږي او دا جومات به آبادېږي